ذات یو د دې معاشري بهتري بسنګ راځي اغه دغه دوه خبرونه علاوه چې موږ د خپل کشران دی علماو تکینه او قران زده کی زمنګ د پستای وجه چې کوم دا اغه دا چې موږ په قران نه یفوي د خپل کشران دا تاسو کینوي دی علماو تک ما وکتل ما بل ورزم یو ځای کې دا وی چې موږ خوده ولیدو په خپل سترګم څو څو پیری وکتو اګه زه ته د خپل کلی مثال درکو زما کلی داسې شړې زما کوي چې هغه د وچ غنې به کو چې ابا سارویم نشو خوړې ما یو دینی مدرسه جوړ کړه 300 ماشومان پیس بیر الله بغیر څه پیسا د سکول ناراضي ټولو خلکو سما کمیټمنټ چې به سکول ناراضي دې به سنډا د پړی نه نیسی دې به میخه نه بوزي پټی ته دل به لور نه ورکې دا به سیده ځي مدرسې ته یو مدرسه به انشاء الله الله به زما امداد کوي دا به زه جوړم په درې کاناله ځای باندې مدرسه جوړه کړه 300 ماشومان پی سبیل الله پکې لګیا یو انقلاب راغی هر سړی سره حدیث علم راغی هر کس د قرآن او بیا چې خدای په موږ رحمتونه راوورول زمونږ هغه ځمکې تاسو ورشي ما سره چې کوم وخت کې هغه ځمکې زمونږ شړې وي هغه تصویرونه هم راسه شته او اوس هم درته زه خیمه تاسو ګورئ په دې دنیا یو جنت دی تا ته به بادرنګ میلاویږي په هغه ځمکه تا ته به خټکۍ میلاویږي داسې خټکۍ چې زمونږ خټکۍ بار سعودي ته روان دی داسې هندوانه داسې سټابري چې هغه بار ته ځي دا ډېر خوالی په وجه باندې زناور پکې نه خفه کیږي ګیدړ ته هم پکې وږي او دغه میلاویږي سبزي میلاویږي داسې خدای پاک په موږ باندې هغه رحمتونه راوورول داسې یو بل ځای کې ما په پولیس کالج کې سارا لکانو ته پی ټي مه کوئ یو ګنټه یخنی وه ما یو ګنټه به تاسو د قرآن ختم کوي 2500 نه پریو ما سره 1800 کسانو به د قرآن ختم کوي تاسو یقین وکئ هغه په دویمه ورځ باندې 133 ختمونه روزانه کیدل دا پاکستان کې یو تاریخ هر سار 133 ختمونه به کیدل 1800 نفری چې ته سپارې ورکې نو هغلته یو وچه چینه وه 5 سال نه وچه وه هغې داسې شنې اوبه راویشتې چې ټینکۍ ډکې شوې لختي ډک شو د شاتو مچۍ د 100 کالو نه تللې وې د شاتو مچۍ رالې 25-26 ګبینونه یې واچول هغه ځای کې د پروټو بوټیو تقریبا 300 نه زیات واحد په دغه کال باندې هغې پروټ شروع کړه انګورې شروع کړه سیو یې شروع کړو خورماڼه یې شروع کړه ما سره تصویرونه چې زه تاسو ته وښیم تاسو به حیران شئ زه ځکه وایم چې موږ خدای وکتو خو چې کله تا اخلاص وي او ګاډی په پاټلۍ واچي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا بیا به د الله تعالی امداد راځي زه په دې دوو خبرو زور ورکوم چې زموږ د خېټې ته څه ځي چې دا د حلال وي او دویم دا چې دا رشته پرې کول دا ډېر قبیح عمل دی کوشش دا وکړئ کوشش دا وکړئ چې دا مسلې دا په دې ځای کې ختم شي چې دا تڼۍ ته رانه شي چې دا اخوا ته رانه شي باقي رزق دی ما ته بله ورځ چاوي ګپ شپ کې یو ملګری راته لګیا وي تا نه وکیلان خفه دي تر جاوید صاحب ناست دی وایي دا خو موږ ګرځو په دغه کې موږ خو یو ځای ګرځو وایي دا ستاسې غلط پیمي ده او که ما دا وردي ویسته زه به هم تور کوټ اچوم دغه شی خو ما هم کړی دی ما صرف وردي اچولې ده نه زوی ویم دا یو کوټ وکیل دی وایي دا تا غلط پیمي ده بل نه دی چې کوم انسان ته دا پته وي چې 50,000 سال پیلې د روح نه مخکې زما رزق لیکل شوی دی نو هغه دا سوچ کوي چې یاره زما رزق ختم شو نه رزق انسان پسې داسې کوشش کوي لکه څنګه چې انسان پسې مرګ کوشش کوي رزق الله تعالی مرګ راځي چې تا ته هغه اخري دانه هم پوره شي نو ما ورته وایم دا پوه خلک دي دی په دې شي نه خفه کیږي کوم رزق چې ماله مقرر دی دی له مقرر دی هغه به نه یو دانه به زیاته راکوي او نه به کمه راکوي نو زه اخره کې وخت ډېر نالو د موسټیم دی زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم زه ډېر زیات نن خوشحاله یم چې داسې مشران په دیر کې دي چې هغه د خپلې مسلې په خپله باندې حل کوي په خبره پوهېږي په روغه باندې پوه ډېرې پیچیده پیچیده مسلې داسې مشرانو حل کړي چې زه حیران یم چې یاره دې ته دا علم خدای
ورکړی دی دا څومره مزیداره فیصله څومره چې هغه زما خیال خاطر کې هم نه راځي داسې غټې غټې فیصلې وشولې او انشاءالله د دې میاشت د دې بلې میاشت اخیر اخیر ته درې څلور غټې تاسو به وګورئ انشاءالله هغه هم کېږي باقي زه د رزق خبره ده که دلته یم که بل ځای یم کوم ځای کې چې رزق وي هغلته انسان ځي خو زه چې هر ځای یم او زندگی وي د خیره انشاءالله دا زما یعنی زه دعوې سره ویم چې زه به د دې خلکو هغه خدمت دا به زه په هر ځای کې کوم انشاءالله کومه پورې چې دلته یم زه آرام نه کوم تاسو به وینئ زما همدا زما همدا خوشحالي ده د دې نه غټه خوشحالي زما بله نشته دی زه ستاسو ډېر زیات مشکور یم او انشاءالله بیا به هم راځو بیا به هم راځو زما دا نمبر ډېرو کسانو سره دی او ما ته رینګونه هم کوي چې څه داسې خبرې ما خبروي او دې بنیادي وجه هم دا ده چې ما ته د علاقې پته لګي چې کوم کوم ځای کې څه کېږي بعضې وخت کې زه ډېر تنګ هم شم ځکه چې متواتر مته درې سوه کالونه چې ته د ورځې اورې هنا خو بیا وروسته زه خوشحالیږم په دې چې ما ته د علاقې پته ولګي چې یاره څه کېږي څه نه کېږي نو زه یو پیره بیا ستاسو ډېر زیات شکریہ ادا کوم چې دې موقع ته م زره وغوښتم او داسې محفلونو کې انشاءالله کوشش وکئ کوشش وکئ خو زما د اخري خواص واورئ چې دا خپل کشران دا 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 سمارټ موبایل تې والئ او دې علماو ته په جومات کې کښېنوئ چې قرآن زده کړي الله دې زموږ حامی او نصر شي.